نو ټول جانگیر سی عمر شو ټول عمر شي لاربار ټوپه کوچت کی چیر ټول عمر شو نو چیر ته تما چکی دی اوغه چټن والی نو زولاړم نو زور ته اکدم نو یما اوره دیوانو مجھے پہچانو کاسی آیا میں ہو کون میں ہو ٹون میں ہو ڈون میں ہو میں ہو میں ہو ٹون دی وقت ٹم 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 دزی وش خلق وی اربازی ویشتو نزل اند زما اے درب جزل را شام خامق جنے ولاڑے جنے میں شاتن ولی ارباز لو یہ اوزل ددی سڑینا تازہ بچ کڑے ہوما او دی زل می تے تب بچ کی جون نن سبا کم زے کہ کوی کم زے کو سی گے نو جون خو بس زما ټول خاندان په پیښور کې دی په نوټیا کې او زه خپل ځاني پینډه کې ما او بس ډېر خوشحاله یم هلته بس پروګرامونه ته بس لاور هم راسره جوخت دی پیښور هم راسره جوخت دی او دا مطلب ابټ آباد شو بلاکوټ شو ټول جوخت دی نو مس کې مې والا کورسۍ واچوله چې کوم خوانه تنگ پنگ وشي نو بس خو بنډا وا نو بس هلته ډېر خوشحاله یم ډېر زیات او بس مطلب خپل مړی ژوندی ساتم خپل کلی وطن سره تاسو خو مختلف زینو قتل فلم ډرامې سټیج هر څه هر میدان ته لاړې د عوامو په نظر کې د فنکار څه دغه دی نو زه به دا ویم چې کوم د دې فن شوقیني او د فن سره مطلب دا مینه کوي نو خدای شته چې هغه زموږ ډېر زیات عزت کوي چې موږ خبر هم نه یو چې چوټې مې چیر راشي روټۍ راشي نو هغه دومره خوشحاله شي چې موږ شپېل لکه ډېر په زور باندې مثارې خو موږ سره ټیمونه نه یې سارې دی نه شو اوس یو سړی فن سره نه لګي چې مثال دا ګناه ده دا پلانې ډېر خلک پکې داسې خلک هم شته که نه نو دا خبره غلطه ده ځکه غلطه ده د منو چې یاره یو شی دی که نه خو چې ته پکې غلطي نه کوې که نه ته غلطي نه کوې نو باقي دا سرکشونه دا دنیا دا سرکش او دا دنیا د سټیج حساب جوړ دی په سټیج باندې هر سړی راځي خپل کردار کوي او د دنیا نه ځي نو اوس دا پته نه لګي چې الله تعالی تا په کوم ادا باندې بخي او په کوم ادا باندې جانم نو دا خبرې ټولې غلطې دي او سړی دا فلم کې کار کوي او دا دس دی او دا دس دی دا خبرې غلطې ځکه دي چې مطلب دا غیله پته نشته چې انسان دی اوس تا ته دا یو وکوړی مثال در کوم زموږ یو غټه فنکار وه د هغې نوم یاسمین خان شپږ میاشتې بعد د قبر نه راوخکې ده موږ په خپلو سترګو کتلې ده چې دا به دا د قرآن حدیث خبره ده چې په خپلو سترګو وګورې ګوې به کې چې شپږ میاشتې بعد د قبر نه ووته د هغې د قبر نه خوشبین راوتې او چې کفن یې کولاو کړو هماغه رنګ یې مخې پروت و نو ټولو ملایانو خلکو پوزې پټې کړې کلاوې کړې او توبې وکړلې چې دا دومره غټه فنکاره وه چې الله تعالی ګوره په کوم ادا به خلې وه تواب صاحب دغه راته وویس کلونه وړاندې په پښتونخوا کې سب تور حکومتونه د فنکار هغه ژوند یې ډېر سخت کړی و که تاسو ته یاد شي مطلب فن فنکار خپل فن ته نه پرېښود او ډېر سخت دا چې زه به ووایم طالبانایزیشن و نو هغه وخت کې ستاسو څنګه ژوند و او سم کول نو زه به دا درته ویم چې کوم مطلب دا کوم ژوند هغه وخت کې و نو تر اوسه پورې داسې لکه دا طالب شو یا بل شو یا بل شو اوسه پورې فنکار سړي ته تکلیف نه دی ورکړی نه فنکار سړي ته سره کال لرلی دی نه فنکار سړي پسې جواب کړی دی نه جی زیات تر داسې شی و چې کله دغه حکومتونه راغلل یا دغه وخت حالات خراب شو نو ډبګری ګارډن تاسو خپل وکته چې هغه ځای نه ټول فنکاران روزګار شو نشترحال یې بند کړو داسې په زه به ووایم چنګڼ آباد چې کوم هغې کې هم خلکو ته تکلیفونه وو زیاتر هنرمندان ته پکې دومره تکلیفونه وو څوک بهر ته منتقل شو د بار ملکونو نیشنلټي یې واخیستې ما یې په دغه وخت کې تاسو سره مسلې نه وې یادم نو زه به درته دا ویم چې دا ټول زما دوستانو چې څومره خلکو ځینه پرېښي دي او ټول زه بیا پېژندګړي نو زه به درته یقین سره ویم او بالکل دا خبره به زه بالکل داسې وکړم که نه چې چې فنکار ته دومره تکلیف نه دی میلاو شی که یو سړی اوس په خپله هېرېږي نو هغې ځان له د هېرې تعویز وکړي نو چا هم نه د فنکار سره چیر کړی دی اوسه پورې هر ځای کې د فنکار دا په ژوند کې په دې پاکستان کې څومره سختې تېرې شوې څومره هر څه وشو حکومت طرف له سختې تېرې شوې هر طرف له خو فنکار سړي له چا دومره تکلیف نه دی ورکړی خو هغه د خپلې هېرې نه بس هغه هلته به ګړم وشو فنکار به وېرېدو چې دلته ګړم وشي هغه زیانه به ووتو فنکاران عاجزان دي که نه لکه مطلب دا لري هغه عاجزي پکې هله ګیرېږي ډرپوخ دي که نه نو فنکار خو تا پته یو ښایسته خلک دی که نه نو په دې وجه به هغه بس هغه ځای د حکومت د خواله سره څه مرستې شوي دي تر اوسه پورې نو بس د دې عمران د حکومت کې موږ فنکارانو له
نو ټول لا مطلب دار یو ایوارد کې ټول لا یو 3 لاکھ روپے ملاوي شوی چې څومره فنکاران دي 500 فنکاران لا 30000 روپے مش ټول لا ورکړه نو هغه کې بیا موږ حساب وکړو نو څه شل کم 3 لاکھ روپے فنکار لا ملاوي شوی نو موږ دا درخواست کوو سم عمران خان لا یا زمونږ وزیر اعلی صاحب محمود خان لا دا درخواست کوو چې دا فنکارانو کومه وظیفه دا بند کړه نو دا کولاوه کې خیر که 10000 نه 15000 روپے مش سره ولاګي غریب دي کړه ټول مسکینان دي نو دې خو نه ټماټر خرڅول شي نو سبزی منډي کول شي یو سړی چې شل کال 15 کال فنو کی اپ خپل دی یو منډي کې سره ټماټر خرڅي کړه نو دې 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 مل د پاره ډیر قربانی نه کړې دي د افسرانو د مالیشیا لکه د مالیشی د ایف سی پروګرامونه موږ دې غړ غړ کړی سرکاري پروګرامونه موږ کړی کرچر پروګرامونه موږ کړی موږ دې کرچر منشترانو چینل لیکلی پروګرامونه مولا کړی دي کنه نو زما دې وسنی حکومت لا دا درخواست دی چې د فنکارانو مرچ دیو کی او فنکارانو سره تعاون وکي چې دا کم شی موږ له راکولو خیر دا دي نیم کی او په دې فنکارانو دا شی چالو کی بس مهرباني زما دا غږ چې تر کومه پورې رسی نو د تواب سرحدي صاحب دغه غوښتنه ده چې کم وظیفه ملاوي دا یا د فنکارانو حق فنکارانو ته ملاوي دو هغه بند شوی دی نو برای مهربانی چې هغه دی واپس کولو شي هغه دی پورنی نیم دی ورکی خو لکه چې هغه د دینه بند نشي نو د دې په هغه روزي رواني په دې میا په دې کال کې یو میاشوي روزه چې پای کې دی پروګرامونه بند دي نو دغه خلک کو بیوم نو حکومت تسترګوي نو دغه پیغام چې کوم تواب صاحب ورک دغه زما د خپلوم چې تر کومه پورې مرسي نو زوم دغه غوښتنه کوم چې دغه وظیفه دی یا دغه خلکو د حق دی واپس کولو شي تواب صاحب پروگرام با راغونډو په اخره کې کتون کو ته څه پیغام ورکوي نو بس کتون کو لدا پیغام دی چې بس خوشاله دی وسی برالي دی وسی او بس کتون کې ډیر زبردست خلک دی ټول له سلامونه مشران کشران زمون فرندې زمون مین دی چې څومره دی تواب صاحب دی طرف نه دی ټول سلامونه قبول کی او بس ټول لدا يم چې د مور پلار ډیر ادب کوي خپل 15 وخت موس کوي نو ان شاء الله په یوځه کې هم پاتې ناراضای او باقی دا دنیا دا سرکښ ته چلیږي او ټول روان دي زموږ پلان نکان ټول لاړ دي دنیا نه ټول بزو نو بزر دي ټول لداویم چې بس خپل مور پلان خپل مشران پردي مشرانو عزت کوي یوځه کې کی نه مشر راغې کورسې نه پاسه کې مشر لزیا ورکې په بس کې ناس یو مشر ولاړ دي کورسې ور پرې دي کی نه نو په دې باندې حلم راضی وي زموږ رسول راضی وي او هغه سړی چې ور دواو کې دړنا چې الله دې دې ځوان سره خوږي نو الله به ټول عمر کې نه خرابې زه ټول کوتون کې چې بار دي کله بار ملکونه کې دي کله پاکستان کې دي د تواب سره دي طرف نه چری بیري طرف نه د مین ډک ډک سلامونه اخر کې بوله یو شیر یو چې ول زمانه نه وځي کو ګوګل کې د پړی ونوم می توابې دي مشهور په چری بیري ډیر مننه اجازه خو بغواړم خو د اجازه د مخ کې داسې مزاق سره تړلې سیزونه د ملګرو ته کتون کو ته وړاندې کا دا اوس ما یو فلم جوړ کړو نو هغه کې د ارباز خان یو روري هغه داسې روري وکړه که خیال وکړه نن نریو نه خزوي هغه ارباز خان روري نو هغه په کرکټر داسې کرکټر و ساتلو نو هغه ورته مې چې وای دا اوچت کای نو هغه اوچت کی واسا غرا ول مجریتا چې وځي دا یو هغه وای هاي هاي زبر ارباز خان سترګه چې نه کما او زه پښتني ما زه پلانې ما مې ورشي او مې پلانې راولې او د دې د دومره چغیو باسه چرباسان په خپل کور کې وره وي څه مطلب نو غله به زویا ما او درم کو نم درم کو نم درم کو نم در و پکټ کې اوړې ګمرا اوړې ګمو داسې کو نم جن من می چ کو نم غپ وای اره درم کو نم درم کو نم درم کو نم در او دې وخت په ډزر باندې چالو شي چرباس راشي دز دز او بس دز شروع شي نو به ضرور بیا ځان ولي اچې را مطلب زغ در بس خان وري مګنا دا کریکٹر ډیر مزیدار و دا هغه کې خلکو ډیر انجوای کړو ډیر مزیدار دغه کړو بیا یو فلم کې مار باسې تر کار کړو نو ټول جانگیر سی او مړ شو ټول مړ شي نار بار ټوپک اوچت کی چیر رو مړ شو نو چیرته به تماچا کی دی هغه چټن والی نو سوال اړه ما نو زور ته एकदम نو یما او رے دیوانو مجھے پہچانو کاسی آیا میں ہو کون میں ہو ٹون میں ہو ڈون میں ہوں میں ہوں میں ہوں ٹون دیو کہ ٹم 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 دزو شي خلک وي ارباز وي شتو زلاند زما اے درب چې زلاند شم خامخ جنې ولاړې
جنې مې شاته نه ولي ارباز لوي یو ځل د دې سړی نه تازه بچ کړې وم او دې ځل مې ته بچ کړې نو زه ډېر خوشاله شوم مې زه شکر چې دومره خو ورته ویلې نو دا ګټه بل کار ډېره مننه تاسو به دغه خبرې د تواب سرحدي صاحب اورېدلې ما ترې مزه واغسته امید دی چې تاسو ته مغسته وي باقي به خامخا د دې په یوټیوب باندې چینل وي یا به داسې قسم پروګرامونه وي هغه تاسو کتې شي امید لرم چې تاسو به دغه خپرونه خوښه شوي په را روان پروګرام کې به بیا د پښتونخوا د خاورې یو هنرمند سره راځمه تاسو ډېره مننه تر هغه وخته پورې اجازه غواړم د الله په امان.